زمان احادیث مبارکہ استاذ دی اور تشریف فرما پوری طریقت رہبر شریعت استادی و مرشدی جناب حضرت مولانا پیر حزب اللہ جان سے ابتدا داغی نور نظر دے داغی برکات دی داغی تربیت دے زا تشریف فرما تمام سمرہ ملمانچی کدیوئی اخلن دے ساتھ تقویلگی خصوصا علماء تشریف فرمائے خصوصا زمین دممندی جلسے سابقہ جمعیت الاسلام و جناب حضرت مولانا صلی اللہ سے کبیر مرگر قد خبر موقع ملوی شجریر معذرت سرا تاسوبہ پازابی جو ہے انشاءاللہ مختصر حضرت پیر سے بخیری کلمات اور انشاءاللہ دیارن بھی کے اس باخری وقت کے تشریف فرما دیر بشران زمین جمعیت الاسلام تاشیر شفقر امین جناب حضرت مولانا شمس الحق سے ثناء اللہ دانش سے خصوصاً عالمی مجلس تاشیر شفقر امین جناب حضرت مولانا میاں احمد ایاز آقانی سے گرش میں علماء تو تشریف فرمائی اسد خان چی تقریباً زہر شکر گزارن چی دا اول مراغل تروو سپور ناس تے اور آغا کسان سرد بھی چی من سرد تمالی تعاون کرے دا پروگرام کجو دے راستاسو دے خلقو پلس نسش روپے چاندہ باندے اور دغا دے علاقے کو سمرا مخورس خلق دی صاحب سروت خلق دی اگی پخپل راغلی دی پخپل اخلاص بانے دے کے تعاون کرے تاسو بطول زینا انشاءاللہ میاں سے پسرد دا حضرت پیر سے ابن قرآن دی دی پروگرام تمام صدارت چونکہ دا حضرت میاں سے کی نو اغب یدو خبری گئی اور دی میڈیا دا مرگر شکریہ دا کون دا تمام انتظامی زمین دا قاسم العلوم یا دا نور مدرسون راغلی سمر محتممین و شاگردان دی دلتے خدمتون اکلی دیزے کی ناس توقع دا مجلسی ووری دا منگے برداشتو من سر را تکلیف و گرمی برداشت کا انتہائی استاسی شکر گزارم اور انشاءاللہ دا یو وعدہ بر اثر کوئے چی انشاءاللہ من و بدگرام کی دغا مدرسہ چی داغی بنیادونا حضرت پیر سے زمین مشایخ و دی علماء ایخی دی من پاک خدمت پر زمان مدرسی تمام اساتذہ کرام اساتذہ حدیث اور سمر چی دا علوم و دا معرف و ماہرین دی الحمدللہ دولس اساتذہ کرام دی وقت خدمت دی اگی سرا دا سکر وقت چی من دا کمتاورو کر دین یو خبرتاس تکون وضاحت چی ما پوسٹر کی سالانہ دا دور حدیث دا پڑاولو بالکل اشتہار نو کرو اور دا طلبہ کرام نہ طلبہ کرام دا دور حدیث دی اور پینزہ کسان تیر کالا بریس کسانو سخت کالی الحمدللہ پینزہ کسان دا وری دوری دی چونکہ سکر دن کے من ورد اور رسک اولت میں چی دور حدیث اور اثر دسے دا حفظ ناشمان دی اوودی حتی ار سمرچ دی ناس دی تفصیل برا شوران دی دستار بندی بکی گی خود دیما پسران نما تیوی چی وقتی سے منتا دور حدیث شروع کر نما ہوتی جزو خودم را بے عمل و کم علم سلیمہ دا خود اقرام کار دی دا خود مشایخ کار دی دا محققین کار دی زمان خود دی کمزوری سڑی کار خود دی خبار حال باوجود دا دی چی منگ پوسٹر کی ورک ونمو مشورو کا اور بی منگ پسران چیر منگ اتاس سروائیو نبیاما استازانو سر مشورو کا میدان خود دی نعمت نا شکری بنی چی منگ پسران او دا دی سر سر یو عالم خوب لی دا او اغا زمان دا دی چار صدی یو دیر کرتا کباز مرگری بیا پختر کی زمان مرتزان لوی لی مجمع کرویم اغا خوب لی دا ما تلی چی منگتی سے دا دور حدیث دا شروع ورزو کی تما اولی لی چی دا مخت دیر پرقینا نو او گیرم دی سپینا اور دور سے پس ما خلزانو خوب کیولی دی چی زمان دا گیر سپینا دا دینا نما بیا دی مشارانو سر مشوراو کنا دی علمانو سر معابرینو سر اگیوی چی تا نا اللہ پاک دا حدیثو دا خدمت اخلی ندی وجہ ندا ددی علامت دے چخرے تعالیٰ تعالیٰ دا نعمت در کئی نبیا من شکری گرے چدا من رست کوئی گی نپنی چاہ صدق کے خوشا کے دیر میں مشایخ موجود دی مقتضان دیر بڑی اختاری کہ دمر دا عظیم امام و دمر عظیم احادیث و دمر دا عظیم و انسانان و منس کے من دمر الوی جورت کو لہذا پتہ اشارات و بشارات و ددی مشاران و بیانی خصوصا استاد محترم شیخ المشایخ مولانا محمد ادریس سے دامت برکات ہم سر مشوروں کا اگر دمر زیاد خوشحال شو او دا الفاظ دی داغی دخلی و افسوس داری چاہی سر ٹیم نو اگی الفاظ داری چی زبا بدی فخر کم او دیم راتوی چی سوچ منارے چیرا اگر خلق چی پاگی کی ز صلاحیت انم چی دی تکی ناستیشی نما تیوی چی زرطا بائی حکم دیم چی دعوی علبت و مشورے راکا امرانا بشر الحق سے زمان دخرقین آقای و دیر عظیم شخصیت ما دعوت ورکلی خونچوں کی بنوار دے
وي زما درخواست دا چې په هغه جرګو کې چې ترمذي شریف د سره وي خو هغه ډېر عليل او بیمارو من د هغې بیمارۍ ته وکتل او بیا د هغې هغه راتل دلته مشکل لہذا هغه ترمذي شریف بیا مفتی عمران صاحب الحمدلله زمونږ د مدرسې جامعي یو ماهر د اصول حدیث او د فقه ماهر دی هغه ته حواله کړ په ډېره احسنه طریقه باندې زمونږ اساتذه کرام مؤسس سر ته ورسو نو په دغه بنیاد دا دورې حدیث موږ شروع کړی دی او انشاءالله اوس به هر په تمام شب قدر کې سیکنډري کې دورې حدیث نشته دی نو جامع فیصله وکړه چې انشاءالله موږ یې اوس کولی شو د الله نه امید دی مدد یې را سره وکړو دا سلسله به جاري او ساري وي انشاءالله تاسو به راسره په دې کې تعاون کوئ بچي به رالیږئ دلته دا بچي دي اوږد تفصیل نه کوم وخت مختصر دی زمونږ د جامع ضروریات هم دي حضرت میا صاحب به تاسو ته انشاءالله مختصر د هغې نداد وي بیا زه د تمامو ملګرو راغلو شکریا ادا کوم چې موږ سره هر څومره تعاون کړی دی دلته په دې ځای کې چې دا څومره خرچې تاسو ته ښکاري که چا موږ له بیګ منلي دی که چا موږ له پیسې راکړي دي موږ پوسټر هم نه دی کړی موږ ولې پوسټر نه دی کړی چې موږ لګولي چې دا خلک په خپل مینه چېرته یو جومات کې ذکر کړي بل ځای کې بیان کې جنازه کې الله دې دوی ټولو سره خو کړي چې دومره ګڼ تعداد کې موږ راغلي دي او څومره خلک چې دلته ناست دي که هغې موږ دیګونه راوړي دي که هغې موږ سره دا ټینټونه لګولي دي که هغې موږ سره په میډیا کې تعاون وکړو که نور څه تعاونونه راسره کړي مشورې راله راکړي دي د هغې ټولو شکریا ادا کوو خصوصا دلته چې څومره مشران ناست دي د دوی که هغه علما دي او کامیان او سماجي خلک دي خصوصا د خپل پیر او مرشد پیر حزب الله جان صاحب دعوت برکات هم چې هغوی انتهایي مصروف دي او دې وخت کې دورې تفسیر شروع دی او انګیرت مصروفیات دي د هغوی د دې اسمان نه زیات احسان ولو چې موږ له وخت راکړه او زموږ د پروګرام ته رونق ورکړه آصف خان تر اول ورځ نه اوسه پورې ناست دی او موږ سره په دې مدرسه کې ښه مالي تعاون هم په دې پروګرام کې وکړو الحمدلله اوسه پورې ناست دي د هغې ټولو څومره مشران کشران چې ناست دي لکه چا نوم مې نه اخیستی تاسو ټول نه معذرت کوم هذا واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین زه حضرت میا صاحب ته دعوت